Let's go. سٹاف لا مبارکباد ورکوم ډیر زبردست یو دغه کړه د ساينس دغه جوړ کړه د دلته نن زه په دې دغه شو مزه چې سبق منګم ویل دی خدا په کومه طریقه چې د ماشومان او ماته دغه کم لاز او کم کیمستری او د بیولوژي په حواله سره ماته ایکسپلین کړی ډیر زیات خوشاله شوم زه په لپو شوم اوس هغه په لسم کې ما سبق چې کم دغه ویلو په هغه زه اوس پوه شوم زه له مبارکباد ورکوم او ان شاء الله تعالی زمونږ د د حکومت د طرفه چې څومره کیږي د دوی سره د دې لکانو لپاره د دې انسټیټیوشن لپاره بلکې د ټول انسټیټیوشن لپاره چې هغه دغه شانتي د ساينس دغه جوړ کی او چې هر قسم فیل کی ساينس کې نو په آرټس کې کېدې شي په نور په گیمز کې کېدې شي په سپورټس کې کېدې شي نو چې څو قسم زموږ تاون پکاري او هیلپ پکاري نه دا بوله مونږه کو د زمونږ حکومت پکې ملګری په اسټال کې دا چې موږ دا ګلوبل وارمنګ کوم موسم بدلون دا چې موږ جوړ کړی دی دا خاص وایي دا چې نن سبا دنیا دی نه ډیر ځکه کار دا انډستری نه دی ډیر کم ایئر پول دا کم پولوشن چیز دی دا وېکلز دی وغیرہ دا چې موږ سره پاوا کې دی نو دا موږ سره موسم ګرمي به وخت بارونه کې دا نور جات افیکټس دی مختلف ماڈلس دغه د زراعت ډیره زیاته خوشاله شوم دا د یوجنې لپاره ډیره زیاته خوشاله خبره ده اسې عام تور یوجنې چې په کور کې بند نه ستي بهر ته نشي تللی نو دا څو کوي نه خلک به سوچ کیږي او کنه یوجنې چې د هغه لپاره د څه پکاري چې هغه نه شي سوي کې سېکټیویټیز دي دلته کې موږ راځو د دې نه چې موږ بلډ ګروپ د په څنګه خلک چې کې او څنګه بلډ ګروپ معلومات او مهر ماحول د ډیرو خلکو سره ملاوي شو په دای کې اضافه شو زموږه په علم کې موږ ډیره زیاته اضافه شو چې موږ پکې د پښتو کلچر آرټس حساب سره